ترافیکي لارښود. نو راځو ګرانو وروڼو د نن درس عنوان مو دی پیاده. یعنې موږ تاسو دا ټول په مخکې درسو کې سره ویلي وو چې هر شی حرکت کې دا هم ترافیک دی. نو پیاده شاملینو ته قانون حق اولیت تر نورو شیانو یعنې وسایطو ورکړي دي. هر وخت که موټرسایکل یا موټر والا د پیاده سړي سره ټکر کوي یا حادثه کوي نو ټول عمر زما وروڼو موټر والا ملامت دی، قانون ملامت کړی دی، موټرسایکل والا ملامت دی، قانون ملامت کړی دی. هیڅ وخت پیاده سړی په چا نه ملامتیږي. ولې نه ملامتیږي؟ په دې خاطر چې وخت کې ما ورته وسایط چلو باید اصول د قانون ترافیکو مقررات ځان پوه کړو او وروسته بیا موټر یا موټرسایکل جادې ته راوباسو. او پیاده شاملونو ته دا کورسونه نسته. هغه نه عاجزې نه کوچنیان نه لویان په دې پوهیږي. نو وخت کې په دې وجه ملامت دی وسایط والا چې باید دی ترافیکي اصول مقررات د جادې رفتار دا ټول زده کړي لیسنس یې اخیستی تر هغه وروسته دی موټر به چلی په جاده کې. نو د پیاده شاملونو دپاره دا مقررات قانون راوړي دي چې وخت کې چې دی د کوره څخه راوځي کوڅې ته بیا د کوڅې څخه راوځي جادې ته پر جاده باندې به دی نه ځي د پیاده رو څخه به استفاده کوي چې پر هغه ځای باندې نه موټرسایکل سته نه بایسکل سته نه موټر سته نو دی به پر هغه ځای باندې ځي او تېرېږي به تر هغه ځای پورې چې د ده دوکان دی یا کوچنیان دي لویان دي ډاکټر ته ځي یا مکتب ته ځي یا هر ځای ته چې ځي. وخت کې چې ده ته ضرورت پیدا کېږي د سړک څخه اوړي نو قانون داسې وایي چې پر درې طریقې به پیاده شاملین د دې سړک څخه اوړي. یوه طریقه داسې ده چې دوی پر سړک باندې درېږي چې هر ځای پولیس ترافیک ولیدي هغه ته به نارې وروي پولیس ته راس ترافیک ما در دې سړک پورې باسه. نو دلته پولیس ته ترافیکو راځي لاره بندوي ده ته موقع مساعده کوي چې تر سړک یې واړوي. دوهمه طریقه د پیاده رو لوحې دي چې په هغه کې د انسان عکس دی هغه ولاړ دلته چې موږ موټروانانو ته درسونه وایو هغو ته وایو چې پیاده شاملینو ته حق اولیت ورکوئ. نو د دې لوحې پر شاوخوا باندې به پیاده شاملین راوړي د سړک هغه بلې خواته. نو دا دوهمه طریقه ده. درېیمه طریقه که چیرې کوچنیان یې زما وروڼو تاسو په دې ځان پوه کړئ په خپلو کورونو کې خپلو کوچنیانو ته دا ور وښوئ که چیرې دوی مکتب ته ځي نو دا کوچنیان دې یو تر بله لاسونه ټینګ سره ونیسي پر سړک باندې دې ځغلي نه که دوه دې که درې دې لاسونه دې ښه ټینګ سره ونیسي او بیا دې په قراره جادې ته وګورئ یا سړک ته وګورئ که چیرې شی نه و پس ته تر هغه دې و جادې ته په ارامه را داخل سي. که چیرې موټرسایکل یا موټر باندې راسي نو قانون وایي چې دوی باید وارخطا نه سي دلته دې ودرېږي د سړک په مابینځ باندې. نو دوی که چیرې سرعت واخلي یا وځغلي ټکر راځي حادثه راځي نو باید دوی ودرېږي کله چې موټر تېر سو چې سړک خالي سو لاسونه دې نه یې لکئ لاسونه دې سره ونیسي او در سړک دې په ارامه راواوړي. دا پیغام تاسو ته د شاه موبلاینو شرکت لخوا وړاندې سو. شاه د اعتبار وړ نوم.